دا ځل په پی ایس ایل کې تاسو دا ډېر غټ غټ کلاړیان کتلو له ملاویږي، ځکه د پی ایس ایل چې کوم اونران دي د پی ایس ایل د ټیمانو مالکانو د غټ غټ کلاړیانو نمونه پی سی بی له سجیسټ کړي دي، ځکه غټ غټ کلاړیان دا ځل په آی پی ایل کې ډېر غټ غټ کلاړیان داسې دي چې هغه نه دي سلیکټ کړلی شوي، نه دي پک کړلی شوي. نو اوس هغه کلاړیان به پی ایس ایل دپاره پاکستان کرکټ بورډ رضا کړي که نه، ځکه د پاکستان کرکټ بورډ ته پی سی بی له خپل د پی ایس ایل چې څومره هم ټیمان دي څومره هم لوبډلې دي د هغې مالکانو ولا نمونه ورکړي دي چې دا دا کلاړیان ورته ته اوس نه لیټر وکړه چې دا دا کلاړیان پی ایس ایل ته ځان ریډي کړي او پی ایس ایل ته ځان اویلیبل کړي. کم کم غټ غټ کلاړیان دي دا سره هم په دې ویډیو کې ډسکس کوم چې کم کلاړیان په آی پی ایل کې نه دي پک شوي، غټ غټ نمونه دي اور پی ایس ایل ته راتلو سره د پی ایس ایل مده به نوره هم سیوا شي. ډېر غټ غټ کلاړیان دا ځل په آی پی ایل کې نه دي سلیکټ کړلی شوي جی. نو دا ځل پی ایس ایل ته ډېره غټه فایده میلاوېدو والا ده. خو آیا پی ایس ایل به دغه کلاړیانو ته پیسه زیاته ورکړي څنګه چې پی ایل ورکوي کنه، دا به راتلونکي ټایم کې پته لګي. خو هغه کلاړیانو باندې خبره کوو، هغې نه علاوه کوم کلاړی تاسو په کوم ټیم کې قتل غواړي زر سره کلاړیانو نمونه اخلم، نو تاسو پکې سلیکټ کړئ چې کوم کلاړی تاسو په کوم ټیم کې قتل غواړي جی. ټول نه پیدا خو غټ نوم چې کوم دی ډیوډ وارنر چې ټول عمر یې په آی پی ایل کې ګیم کړی دی، دا ځل په آی پی ایل کې نه دی پکړلی شوی، په آی پی ایل کې د کپتانی هم کړی ده او درې څلور ټیمانو کې دی ګیم کړی په آی پی ایل کې، خو دا ځل په آی پی ایل کې نه دی پکړلی شوی اور دی خواهش هم لري چې زه په پی ایس ایل کې ګیم وکړم. ډیوډ وارنر تاسو په کوم ټیم کې لیدل غواړي؟ دینه علاوه کین ویلیامسن یو غټ نوم دی، په آی پی ایل کې هم کپتانی کړې ده، نیوزیلند کپتان دی. فن ایلن زبردست بالر دی د انګلینډ. دینه علاوه بن ډکټ زبردست بیټسمین دی. پاتم نشان کا د سریلانکا آل راؤنډر دی، ښه بیټسمین دی. سټیون سمیت د آسٹریلیا غټ کلاړی. برینډن کینګ د ویسټ انډیز زبردست کلاړی دی. دینه علاوه بالرانو کې کدا خو د سب بیټسمینانو نمونه وښته. دینه علاوه نور هم ډیر غټ غټ بیټسمینان دي چې په آی پی ایل کې نه دي پکړلی شوي. دینه علاوه کچره مونږ سپین بالې وګورو نو وقار سلام خیل چې کوم دی د افغانستان یو بیسټ بالر دی، په آی پی ایل نه دی په آی پی ایل کې نه دی پکړلی شوی. مجیب الرحمن په آی پی ایل کې نه دی پکړلی شوی. عقیل حسین د ویسټ انډیز بالر دی. عادل راشد د انګلینډ بالر. کیشف میرانډ د ساؤتھ افریقا بالر. شاکب الحسن د بنگلہ دیش بالر. شاکب الحسن نه علاوه مستفیض الرحمن فاسٹ بالر د بنگلہ دیش دی هم نه سلیکټ کړل شوی. نوین الحق څومره غټ نوم دی د افغانستان دی هم نه سلیکټ کړل شوی په آی پی ایل کې. نو پی ایس ایل تر ده هم راتلو چانس ډیر زیات دی. نوین الحق پشاور زلمی کې ګیم کړی هم دی او دا ځل هم ښه کنفرم خبره ده چې پشاور زلمی ځان سره پک کړي. دینه علاوه الزاری جوزف دی د ویسټ انډیز. ایډم میل نه دی د نیوزیلینډ. ډیر غټ غټ کلاړیان تا خو ما سره نمونه تاسو سره را جمع کړي ما تاسو سره شریک کړي چې دا کلاړیان په آی پی ایل کې نه دي سلیکټ شوي. دینه علاوه نور هم غټ کلاړیان چې په آی پی ایل کې نه دي اشتل شوي. نو پی ایس ایل منیجمنت ته د پی ایس ایل مالکان چې کوم دی ولوي چې دا غټ غټ کلاړیان دي غوړه دا په آی پی ایل کې نه دي سلیکټ شوي او دغه ته اوس نه لیټر وکړه چې دای اویلیبل شي ځان پی ایس ایل د پاره ریډي کې. د کې سکلاړونو د سکلاړی کلاړیان داسې هم دي چې هغه د انګلینډ سره تعلق لري، سو نمونه داسې ما تاسو لپاره دی ویډیو کې وښتل لکه عادل راشد شو او په انګلینډ باندې انګلینډ چې کوم کلاړیان دی په هغه باندې خپل بورډ پابندي هم لګولې ده چې تاسو بل لیگ کرکټ کې هیڅ نه خلای. وجه دا ده چې انګلینډ کلاړیان خپل انګلینډ بورډ خپل کلاړیان لویل چې تاسو په خپل ډومېسټک کرکټ باندې فوکس وکړي، لیگ ته فعال مزه ځکه دا کم ټایم چې دا ځل پی ایس ایل کیږي نو په دغه ټایم باندې دا انګلینډ لیگ کرکټ هم دی، لیگ میچونه هم دی، لیگ ټورنامنت هم دی، څنګه چې په پاکستان کې ډومېسټک سیزن روان دی، نېشنل ټی ټوینټی کپ روان دی، دغه رنګ دغه هم ډومېسټک کرکټ دی. نو انګلینډ کرکټ بورډ خپل کلاړیان لویل چې تاسو ډومېسټک باندې فوکس وکړئ، تاسو لیگ کرکټ لیگ دا لیگونه فعال پرې دی اور په دغه سیزن کې سټیم بچ دا ځل پی ایس ایل شروع کیږي راتلونکي 2025 پی ایس ایل سیزن 10. نو په دغه ټایم کې په انګلینډ کې ډومېسټک کرکټ زیات کیږي. خو ګورو به کې دیشي پاکستان کرکټ بورډ انګلینډ کرکټ بورډ رضا کې چې ته کلاړیان را پرې دا راتلونکي ټایم کې پته لګي. او په دې ویډیو کې مې تاسو سره دا معلومات شریک کول. د ویډیو کتلو زیاته مننه. والسلام.